alaikum, Guluna Mashumana. Guluna Mashumana Zem Stasa host Asma Riaz, or Masare, your dear Mazidar Shan co host today, Mickey Mouse. Guluna Mashumana, the program numde Tanki Guluna, but they program keba, Kisam Kisam Hake, Sandare, Gemuna, Malumati segmentuna, or Nor Hom Sasu the Para Deer Sidi. Mickey Mouse Tasu Baraze Masara Mung Badeh Palo, Hogu Mashumana Nayoso, Sawala Jawabatku. Tikte? The Pakistan, Switzerland comes at away. Khada da mashuma de to mamga wasu ko. Mashuma sta sunum de. Sofia. Kha Sofia tala sawal jawab dar ji. Aao ji. Sa jawab sa de. Swat. Swat de bilkul tik. Aur Sofia bahum khpal gift receive ki. The Pakistan tole kilwe sindh kam yo de. Tarash mashuma. Oh ho da khode قابل او تکڑا معشوم دے خزانے پر سٹروں کے پٹکڑے دے کنا خا سوال جواب سے دے اندلز جواب بالکل ٹک دے خا تے پاکستان ٹولے کے لیے ریڈیو سٹیشن کم زے دے ترا شماش مت نو طالب یقینن طالب خوب جواب درزی کنا اسلام آباد اسلام آباد کے دے بالکل ٹک جواب دے دا The Mashuman and Abazata post to come the Pakistan Darul Khilafi Numu Aymata. Tirash Mashum Sanum Sede Amna Amna Tala Job Derzi? Say Job De Islamabad. Dada Dwan Salunu Yoy Job, Oha Amna Lombers, Islamabad, the critic. Amna Bakzamna Takin of Pulsi Quran Sharif Kitol Suna Suratunedi. How much is the job? Job? Yosel Swarless. Yosel Swarless. Quran Sharif is the same as the Jidi. Ah, my shum rush. Swarless. Suna? Swarless. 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 او زبد ادوانو سایډونو نه درې درې ماشومان ته واس کوم ټیک شو چې درې دلته نشي او درې دلته نشي نو ټوټل بسونه شي 6 بالکل 6 نو سوک سوک برازي ته ترا شو ماشوم آو دا خو ماشوم نه دا نظر راځه او یو اشاته ګلابي جامو کې چې ناس دغه بم راشي او یو دا اودي شرټ کې چې ماشوم دی دا وراشي دې طرف نه دا شو درې اوس بد درې مونږه د دې طرف نه راولو درې ماشومان به څوک راځي ته راشه ماشوم او ته راشه یو به راشي سپینو جامو والا جی ماشومانو نه دا مونږ سره سونه شو چې څوک ټوله کې پہله ډس کینو غلب آب او ګټ ټیک دی کنه 1 2 3 گو ماشومه وګټلا جین په دې گیم کې د انعام حقدار دی مسکان او زرق مسکان او زرق ته باور کی میکی ماوس انعام او تاسو به خیر د دې لپاره پکا دا غتن کی ګلونا دا غتن کی ګلونا جین ګلونو ماشومانو اوس تاسو یو مزیدار شان خاکه خایو هغه منصور څه شو ته څنګه پلارې تا ته خپل ځی پته نشته نن د خیر هغه ریزلټ دی او ما ته کیندې چې په خن نمبر و پاس کیږي یره خزي الله د اصلو می غواړي چې منصور بچې می ډاکټر انجینیر یا یو لوی سړی شي نن د اصلو خطر مان به پور شي زما د زړه ارمانم دادې چې د منصور زم یو غټ سړی شي نو په خاندان کې به مستر یو چتی شي
ولی زوی سه چلو شو رزل دی سنگو پخا نمبرو پاس شوی ما تکین دی چی دی زلا پخا نمبرو پاس شوی موری تو بیا فیل شو سن تا بیا فیل شوی پریک دا پریک دا حلق دی مر کو پریک دا پریک دا چی منی کما تو خوال سر موینزا تا خورا تا پسر خی جو لے دے دا تیم چی پریک دا ماشوم دی بل زلتا و پاس شی پس الورم که سلور زلا پیل شو او تا وی چی بیا و پاس شی لکه گلخانه دسته شورم جوړ کړی دی لالا اسلام علیکم علیکم السلام سم نشته لالا رازه کینا تا کور نن تا شور آوازونه رازی نو لالا نن خو راته ډیر خوشحاله ښکاري ورا خوشحاله به نه یمه زما فاطمه لور په اسکول کې په اول نمبر باندې راغلې ده هو خوله خوږه کې څه څه په اول نمبر زمونږ دا تیار خور خو هر کال فیل کیږي چې دا غوږونه وله ووهمه وروره پرېږیرې دا ماشوم پرېږیرې حوصله کې وروره چې ریشیا روانوې که نه ټوله غلطي د ماشوم نه ده ته ستاسو هم پکې غلطي ده نو زما پکې څه غلطي ده دا امتحان ده ورکړی دی که ما وروره دا راته ووایه تاسو کله په دې ټول کال کې د منصور د اسکول نه تللي یې د هغې استاذانو پرنسپل سره کله مېلو شوي یې د هغې نه م دا معلوم کړی دی چې زما دا زوی منصور اسکول پابندۍ باندې راځي او که نه والله لالا دې کې خو مې یو هم نه دي کړي کله دې دا تپوس کړی دی چې زما دا زوی منصور د اسکول کار کوي او که نه ټیسټونه یادوي او که نه نو دا استاذان سکول کې د څه دپاره ناست دي وروره څه ذمهواري د اسکول څه د مور او پلار او څه د ماشوم وي ماشوم سکول کې شپږ ګنټې او په کور کې اتلس ګنټې وي زیاده ذمهواري د مور او پلار وي مور له پکار ده چې ماشوم سهار وخت اسکول ته لیږي او چې څنګه ماشوم اسکول نه راشي تا هغه ډېرې چک کړي او چې کم کار اسکول نه ورته کور دپاره مېلو شوي هغه ورته پوره کړي ما خو دې ته څو ځل ویلي خو دې سره وخت چېرته دی روندارې څه ذمهواري ستاسو او څه مې د دې ورور ده دې ماشوم سره به څه محنت او خواري تاسو کوي او څه به م ورسره دا رور کوي نو هله به دا هلک تکړه کېږي او په ښه نمبر واپس کېږي او ستا یوه بسترګې یخېږي کاکا سلام علیکم وعلیکم السلام نور چرته وی کاکا لوخی منځل هدا راته چې پښو کفیل کاکا سکول نه وی سکول نه وی ولی پته نشته هلکه گلخانه د ماشومه ته سکول کې نه ده داخله کړی لالا دې ته د سکول څه ضرورت ده دا خو د پردی کور دا او دا کور دا لوخی موخی مسوک وینځي هلکه گلخانه دنیا چرته ورسیده او دسته د خیالات دمره زړه دي نن سبا موږ له پکار دی چې هلک نه زیات تعلیم جینۍ ته ورکو ځکه چې جینۍ به مخکې خپل کور سنبالوي یو تعلیم یافته جینۍ هم یو تعلیم یافته کوم را پیدا کولی شي والله لالا تا خو ما نن سترګې وغړولې د نن نه پس به زه سکول ته هره میاشت ځم د پرنسپل نه معلومات کوم ډېری به چیک کوم او خپله دا لور به هم سکول کې داخلوم او ښه ډېر سبق به پوهېم خو لالا زما په رنګ نور هم پلاران دي چې خپل ماشوم داخل کی او بیا یې تپوس نه کوي ګلونو ماشومانو نن موږ ستاسو دپاره په خپل پروګرام کې یو ډېر معزز او قدرمند میلمه ته دعوت ورکړی دی څوک چې به تاسو ته د علم په اهمیت باندې ښکلې ښکلې او درنې خبرې کوي نو ستاسو په لاسونو پرکار کې موږ آواز کوو د شیخ زید اسلامک سینټر ډایرکټر ډاکټر دوست محمد بسم الله الرحمن الرحیم خیستا گلنو ماشومانو نن به مونږ په دې خوږ مجلس کې دا علم په اهمیت او فضیلت باندې خبرې کوو دا دنیا چې الله جوړ کړه پیدا کړه نو دې ته چې اولینی انسان راولېږو دلته نو هغې نوم آدم علیه السلام او هغه پیغمبر ته الله تعالی ډېر لوی علم ورکړی و او په قرآن پاک کې ذکر هم راغلی دی وعلم آدم الاسماء کلها یعنی الله تعالی وفرمایل چې ما آدم علیه السلام ته د ټولو سیزونو نومونه وخیل دا سیز نوم زده کول دا د علم بنیاد دی نو تاسو هم اوس په دې عمر کې چې په سکولونو کې یئ نو تاسو د سیزونو نومونه زده کوئ روزانه نوي نوي سیزونو نومونه زده کوئ او بیا کور ته ځئ بیا خپل ورونو سره خپل مور او پلار سره هغې باندې خبرې کوئ نو دا د علم بنیاد دی نو بیا دغسې د پیغمبرانو سلسله روانه وه او ډېر پیغمبران راغلل تقریبا علما لیکلی دي چې 140,000 پیغمبران تیر شوي دي او دا ټول پیغمبران دا دې دپاره راغلي وو چې انسانانو ته د علم ښودنه وکړي یعنی علم ورته وښیي سبق ورته وښیي او د ټولو پیغمبرانو کې افضل نبی زموږ ستاسو او د ټولو انسانانو خوږ نبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم راغی هغوی چې په غار حرا کې وو نو په هغوی باندې چې اول وحی راغله نو هغه د دې مبارکو الفاظو نه شروع کېدله
اقرا باسم ربك الذي خلق یعنی سبق وای پڑھ ریڈ نو دغه دا علم بنیاد دی آیا هغه خلق چې هغه علم حاصل کړی دی د هغه سره برابر کې دی شي چې چا علم نه دی حاصل کړی یعنی هر سړی په دې پویږي چې دا دوه کسان چې یو عالم دی او یو د علم نه محروم دی یعنی علم یې نه حاصل کړی سکول ته نه دی لاړ مدرسې ته نه دی لاړ نو دا او د بل سړی چې سکول ته لاړ دی علم یې حاصل کړی دی دا برابر نشي کېدی نو په دې وجه باندې مونږ تاسو ټول چونکې د نبی صلی الله علیه وسلم امتیان یو نو مونږ به د علم حاصلول ډېر ضروري دی یعنی تاسو چې دې وخت په خپلو سکولونو کې یې نو تاسو به ټول اوس داسې محنت کوئ په سکول کې چې مونږ د نبی صلی الله علیه وسلم د دې مبارکو الفاظو ته عملي جمع واغوندو او مونږ ټول علم حاصل کړو عالمان جوړ شو ما ته امید دی چې تاسو به علم طرف ته بھرپور توجه وکړئ ستاسو ټولو ډېره مهرباني خوراک د چاچا خوښ دی ماته دا ووایه نو ماشومانو دې مقابلې دپاره د دې مقابلې نوم دی چې څوک بټولو کې پهلا خوراک کوي ټیک دی دې دپاره به زه څلور ماشومانو ته آواز وکړمه ماشومه ته راشه ته او یو دا شاته نو ماشوم ته راشه او یو دو ماشومان به د دې اړخه هم مونږ راغواړو او ته راشه ماشومه او ته شاته وروسته ماشومه ته راشه د دې ټیم وینرز د دې ګیم وینر د دې ټیم وینر دایو شو او میکی بدی دوانو ته ورکې د دې انعامونه ډیر ډیر مهرباني میکی ماوس او دې ما دا ماشومان مخ رخصتو په پړکا کې اوس ماشومان مونږ به یو خپل شان ماشومې ته آواز وکړو د پویم د پاره ټیک دی خوخه مو ده کنه خوخه مو ده بالکل ماشومی تراشه دی ماشومی ډیر مهنت سره مونږه پاره ډیر خپل پوئم تیار کړی دی ستنوم څه دی مهک مهک ټیک دی مهک ته به مونږ ته سوې پوئم پوئم به وي مهک زمونږ ته پوئم وای Up there amongst the clouds and suns with melon and peaches and lots of buns where the history books are out of the date and no one goes to bed till it that's the land which I'll go where you push a button and down there comes snow oh da kho mehak der mehnat kare de tik se kana pa de kho da mehak yo gift zarur judegi kana me ki mouse bilkul manga ba mehak tawar ko yo gift دا دونه آسانه خبره خو نه ده کنه مهک دونه یاد کړی دی او ماشومان اوس مونږ ستاسو د پاره یو دوایی نغمه ارینج کړې ده او هغه به زمونږ یو ډېره ښکلې مزیداره سنگر ده د هغې نوم دی کرشما ټیک دی ابر ستاسو په خدمت کې پیش کی همدې سره زر ستاسو نه اجازت غواړم انشاءالله بلې هفتې به په دوباره ملاقات کوو د الله پامان